زه چې چا سره محبت کوم شکر دی هغه ما سره محبت کوي پلیز د غانې आवाज لږ کم کا جان چې په کوم باندې کې د موسیقۍ زوک نه کنا په هغه باندې باندې اعتبار خطرناکم کې دی شي دا زما ایمان دی غلی شه بوډا سی آواز پاتې شو ارے دور دنیا کی ایک ہی آواز اللہ تعالیٰ دے انسان دا پارا دو لاری پرانستی دی ہر چا چی کم لار خوخا کا پاغی روان دے او خپل منزل تا ورسیدو اولنے لار ما تا دیر گران اخکار شوا زک ما دویم لار خوخا کڑا او غلار و د شیطان السلام علیکم سر وعلیکم السلام کینا تھینک یو سر د قتل په دغه کیس کې څه پرمختګ شوی دی او کنه سر زه خپل پوره پوره کوشش کوم خو مجرمانو کار ډېر صفایي سره کړی دی هیڅ ثبوت یې نه دی پرېښی ښکاري چې مجرمان ډېر طاقتور دی مجرمان که هر څومره چالاک شي نو څه نه څه غلطي ضرور کوي او پاتې شو د طاقت خبره نو د الله تعالی نه سیوا طاقتور څوک نشته او وسیم هوښیار مرغۍ اول ګیریږي نه او چې ګیره شي نو بیا د دواړو خپونه ګیری خو سی فیاض ته د هغې په کلي کې لږ تفتیش وکړه چې دا فارس ګارد چا سره دښمنی مشمنی خو نه وه نه سر بالکل نه هغه خو یو ډېر شریف او ایماندار سړی و ټول کلی پرې خفه دی او بله دا چې هغه په خپل ډیوټۍ باندې ډېر زیات سخت و بلکې په غرونو کې په اوسېدو اوسېدو سره هغه په خپل هم غر شوی و شریف و رښتونی و ځکه خو قتل شو که نه دا ځکه سر چې د قانون لاسونه د بې ایمانو سټونو ته نه رسي فیاض د مجرمانو دا خیال دی چې هغوی به په پیسه باندې انصاف والي خو دا د هغوی غلطي ده ځکه چې څوک نه څوک به داسې راپیدا شي چې په دغه ځای کې به د علم او رڼا آواز اوچت کړي الله دې وکړي چې هم داسې وي سر دا مزاحمت کوونکي خلک د ریاست او هر ظالم ظلم برداشت کوي خو په خپلو لارو لکه د ګورونو ټینګ ولاړي او د بې ګناه خلکو آواز د همیشه لپاره خاموشه کول غواړي خدا خبر دلته ختمیږي نه فیاض دا ظلم به ختمول غواړي سر د کلي خلک وایي چې دا دومره عزتدار خلک وو چې په خپله لمن باندې د تومت او رسوایۍ یو داغ قدرې هم نه لره او بیا هم د فارسګارد قتل ډېر لوی علمي ده زر تر زر ماته د دې کیس تفصیل پکار دی زه اوس ته ځم او ما نه چیر ولېږم یو کم اوکې سر
السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې تاسو زه خیم تاسو څنګه ټیک ټاک نن سبا ډیره خوشاله زما مطلب دې ډیره خپل ښکاری او ډیره په ناز وانداز مالا راغلی زه تاله نه یم راغلی ته مالا راغلی خبره یوه ده که زه درله راشم او که ته راله راشې خپل تعریف که هر چا خوښي او تعریف هم د مینې کوونکي د خولې نه نن ما د خوف او د یارې لباس کوس کو او د همت جانې مې واغوستې نن ما سره د خپل کزنز هم یاره نشته کزنز او کزنز هغې نه غواړي چې زه خپل زړه کې چاله ځای ورکړم زه د رڼا په تلاش کې په تیارو کې روکه ګرځېدم ته به خبرې نه کوې سر نه بس مې ته خبرې کوم ستا د زړه درزا زما غوږونو پورې رارسي دلته کې خاموشي ډېر خپل اصراره ده کله کله خاموشي هم خبرې کوي اوس خو به تا ته زما د مینې یقین شوي چې زه تا سره څومره مینه کوم ما اورېدلي چې خلک محبت کې د سر او مال داونه لګوي ما خو خپل هر څه په دا ویښي دي اوس خو ماته داسې ښکاري چې زه د اور سره لوبې کوم ستا ښځه هم شته او خدای خبر چې زما به څه کېږي زه خو اوس د خپل ځان نه ویرېږم اور د خپل دریافت نه پس تر اوسه پورې مړ شوی نه دی منظوره ستا دې خبرو خو ته ماته منظور دي که نه زه تا سره محبت کوم خو محبت که هر څومره پردې واچولې شي که نه ښکاره کېږي ضرور او ستا د لارې دیوال به زه ډېر زر وغورځوم زه یقین نه کوم سل په سل تا کلاس پری خو دو مال راغی ولی تا ولی کلاس بس هسی تمرا بیزان ولی تو خو ما وړاندې داسې حال کې نه ولی دل ولزا مونږ قدرت د فیصلو وړاندې مجبورې یو شاید چې زمونږ لاس کر خو کې د ټول عمر مرګتیا نشته او بیا ستخ خپل ځان سره سره د نورو ژوند لپاره هم ښه نه یم څوک چې ماته نږدې شي څه ناڅه وضعیت او تکلیف سره ضرور مخامخ کیږي نو ته د کوم وضعیت خبرې کې دا جدایې د وضعیت سبا چالی دې لري خو حمزه څه خوش ویمه کې ژوند نه تیروم تا کوم ټاپک کې ډیسکس کوو دا خبرې پرېدا ته راځه سپرلی ویز به تاته انتظار کوم زماده مرګ سوچ کې نه نه زه خو د خپل حفاظت غوړم دا څه سوچ ته زکه کې چې ته خطا کار اور خطا کار چې د مخې له راشي نو سوچ دا پکار دی چې د خطا کار خطا لوي دا کو ستاره نظرونه خوند اخلي ها ما بم لګستا هم دغه شان د نظرونو خوند است ورا ما ته افسوس ته چې زما په وجه زما د محبت د عالم ناک انجام شوی
ستا بوج ما د حسنا ما د حسنا ټول خاندان سره ډغر والے وا وستا یوی ډغری ستا یوی ډغری زما د حسنا جن او زما د محبت د عالمناک انجام کو خاتمه وکړه ته همیشه خپل وې کله خو زما مورا زما د یو غلطی په وجه زما د جن څومره کلونه څومره سټڈی خراب شو اس ماته یونیورسٹی کے لیکچررشپ میں نیوی گیو ماتا پتہ دا چھتا با ما پس ویل تم راسی سو مالس تا پزوانے ہم رہا پاس بیخی منزل تنیز دے واقعی ستا پزڑے کی ماتا پار رحم شتا رحم دل خلا خو دیر خی یہ خو چاہتا نقصان نہ رسی دا لفظنو پہیر پیر تا زمان ارادے نشب بدلو لے گوراب خود انسان لبصیرت بسارت سماتو پوہ ور کڑی دا بیا تو ولی پا مازان نپوئے کتو پا مازان پوئے کنو ستا دا انتقام دا جذبہ پا سڑا شی ستا ہو سب یخ شی یخ جذبو سرا دا زڑت درز دلم واو رشی گورا تا زما دا خبرین غلط مطلب اخلی محبت خو انسان تا جون خی تا دا محبت داویم کیو دا جون کی رولو نرم نظر جی جون خو مانے ہر چھوے دے اس کو زمانہ جون صرف یہ مقصد دے جی زمانہ بہا ہوا سو سور دے بس بس پلیز مان اور معاف کر کھورا مان نوے گاڑے اگستے ہو ڈریونگ ہم سامنا رات لو صدق پل گاڑی پا خوش آلے کیوں مان تسپ پتا ہو جی زمانہ یہ وڑا شان غلطی پا ستا سرا سرا زمانہ جون دب پازاب کی تا کل مندم یہ او چلا کب خو زما په سوچ کې بدلون نشه راوسته ګور اپ چې د پرسنلټی ډیولپمنٹ حوالی سره خبره کینو په سوچ کې به بدلون راځي په انساني سوچ باندې د عالم نا کو واقعاتو حادثو ډیر جوړ اثر وي ډیر جوړ ما ته پته ده چې ته به ډیر خفای خو کو زما د قتل نه پسم ستا د انتقام د جذبه سړه نشو بیا به سکی سبا خبرې به سبا سره کتی شي اسې زما د معلوماتو مطابق ته یو ډېر خوشاله ژوند تیرې نو بیا ولې د جدایۍ دا درد زما د ژوند برخه شوه ها ګورب که ته ژوند ته غاړې وزې نو زه د ژوند نه کټې په سکه کټې په سکه زه چې تا ته ګورم نو سوچ کوم چې محبت پس میں کی گی محبت ستا وی ویمو کنا ستا دیرو کلون نا سوچ کو چیتا کما جذبتا چی خلق ورتا محبت ہوئی خو مالا سے جواب نا راسی دا فلسفہ زمارا سوچ نا بارتا محبت یا وی یا نہیں او یاد ساتا پا محبت کے منزل ہے لارن نہیں خبر بیا خوب زمانہ حالات واقعات فاصلے کسی زمان لارا نشنی والے مجھے تخبل انجام ہو گورے بیا بد دے فلسفے نہ خبر چھے نظارو خوند اخلا نظارو خوند اخلا ارمان پورا شو چې د خوښې ځای کې مې ځای شو
کمرہ چھ زما مور پلر قتل چھو ترا غلی وے تا تا سوک لی دریو تو مت ہوا ہے کنا چس چل چھو اغا اغا سوکو خو زما مور پلر سرا داغی سی دشمنی وا تمہیں چلکان کسانو ہونی پرے کولے او زما بابا منی کول سو قاتلانو تیلی دلی وے تو باغیو پی جنے نگین تب زما مل گرتیا کے تنندور دزڑو واقعہ تو امینم دے او دراتون کو واقعہ تو تماش گیرم دا خلق چیر سوک دی ٹک تا چی دی با دا قانون دا گرفت نا بچ شی خو زما دا گرفت نا نشی بچ کے دے دا قتل بدل قتل دے مشارانو چی زمان پا حقی کما فیصلہ کردا آگے تو خوشحال خوئی کنا خوشحال دیر خوشحال مانگا دوانا دیر خوش کسما دیو چیو بنا پاسانو ہوئی دلو اسی دادا دار سنگ اخباری من چپا محبت گورو نو لکا چی دا اونو پان اشنیشه او پسانگو گلو نزنگیگی من چپا محبت کی ساخنو نو پا فیزاگانو کی خوشبویانی خوریشه رنگون خوریشه زمون دا نده چی دا محبت ماحولوی نو دا سرکاری لکا چی پر پرکی پا گلو نزنگی یہ خو پولیس والا پا محبت پویگی ولی دا پولیس والا بسی نکی زلو نیسا زلو بی خلق طاقتور شا محبت خود ایک طاقتور احساس محبت موسم بدلے محبت کل جذبہ من دا خواہش سر آشنا کئی اب یا من تا بیشمیر خلق دیر سے جنو زینا کا بدرنگ ہوں بھی من تا خخ کاری حمزہ دس ہوئے لکی ہی محبت سر نظر کلی شیزہ کا اور محبت کل والا ہر سب اخفل نظر بولے دو جون پہ سفر پیٹو رہے گوٹی پخفل ہے یو پرانستیش اس بدا جون سفر میں دا خکولو سر خکولی اسی حمزہ ستا دا حکم کولو چی دا کم انداز دی کنا دا لگ بدلو بواری اللہ تعالیٰ سڑی حاکم پیدا کردی اے کم اسو چنو گلاڑی اسی کل کل خاموشی مخی دا خاموشی چرت دا سمندری طوفان پیش خیمہ خونہ دا یا اللہ پخپل معصوم و عجزہ بندہ باندے رحمو کے دے پخزہ کے لے چکی خیدے کدہ محبت سر ہینڈل شنو بیا پوئی گی اسی سیالی زتا سر دمر محبت کم چی پتا حکومت کول وڑنا حکومت پہ انصاف کا پا محبت کے دا محبت و غلط کے حمزہ اسی پتا دیر اتبار کو محبت چی دا اتبار دا منزلون را تیر شنو معتبر کی گی بابا پکمو والدینو بچی د فخر کولو خیوستی دنیا کی نشتا او جرم صرف داو خپل کار به ایمانداری سره کولو بابا سپرلے مازه کدل تراوستو چې دته په کیس کې تاسو ډیره دلچسپی واخلې او آی ایم سوری دراصل ستا والد صاحب د دې خلکو خلاف شکایت کړو چې دی په ځنګل کې ونی وهي شاید چې د دې وجهې صرف د یو څو روپو دپاره د انسان جون ختمول ډېر لوی جرم ډېر لوی جرم اخي ما ته سم نه دي ویلې چې زه پریشان نه شم د دې په وجه بابا په دې وړوکي شان خاندان باندې قیامت راغلی دی او دې خوار خو نه مردې نه جم دی چې د مجرمانو پته ولګي نو د دنیا یو طاقتم هغه د قانون د سزا نه نشي بچ کولی اوس به مجرمان ډېر وخت بچ نه پاتې کی مجرمانو ته د رسېدو دپاره یو چشمدید ګواه شته خو افسوس دا دی چې هغه خبره نشي کولی خو بیا هم هغه خلک پیژني څه مطلب
د وخت حوصله زبر دی لوی شی دی بچی دی وخت انسانانو د لاس بدلی ویلی لیدلی دی حمزه چې مجرمان نه بچ نشي بچی خو بابا یو خبره ده چې نه خو بد ختم شو او نه خراب خلک زستا پوخ کوستا لوم مخوینم زستا مور پلار نه خلک وو بابا تاسو خپل ولې هم درته تاسو پر لی صبر بندو نوش لول ته دوخ کی د په اختیار کې نه دی بابا ته دو ته په سینه کې کوم طوفان ولار دی خو کله تیریږي کله بابا چې زړه د جاړي اوستر کی داږي کوهانی بچي مور اسے چل دے دس کی صدا ستا خزی تے مدے چے ہوئے نو بدا پہ او لگے دا بس دا دے چے تیارم تالے مو مور لم ما چے اس کلی دا او جے کور کے خبر زیمار نہ پورا کولی گنا نو دا کور پری دی ولی نا دا بے غیرت او بدبخت خزی زناور پہ شانتی جون دے رہے خوب یہ اندر اور کرے نہ دی چے دی کور کے اسی گی خدمت پکے اخر پہ ما کی صدا سے کمی دے چے دا عقل کمی دے درکی چے خو خدی نو ما نو ما دا ترا سر والی کولو غلطی میں کرے چھتے میں کرے دا انسان نہ غلطی کی گی رشتیا خبر دا انسان نہ پا پی جنگلوں کے غلطی کی گی تا سو خلے کس سنگا خکار ہے آغا شانتی ہے نو کزما بنے نو آغا شانتی شے گینی بیا ہم ٹول دنیا تاثلیت نالی بشی بک بک بکو کنی دا خلے تلمات ہو ما بلا میں کچھ خلاش ہے رانا تا روزانہ مرگ نہ خدا خدے چی پیا زل میں بڑا کے کار اور اور اندر خطا یہ اور ازم پکور کی نپری دی دواد نہ بس د خزی عزت تا خاون پکور کی او درون اور اندر یان روی تراغ پوری کی چ سو پوری د خزی بسر سورے د سر سورے پر ضرورت والا کڑے دے کنے جا جا اسل تو سا اسل خزی ہمیشہ تا خاون دار پکور نہ بار سڑی خود دی کی چہ سکری او کبھی خزی سر چ نہ خاون پر گرتیاں دی وی اگر ڈیل بے وسا بے اسری ڈپارٹمنٹ کی بھی خسلے نہ لے گی تو دنیا پہ کارون کی سا خلا سڑا بدلے گی وہ زما بھائی سیس کی زڑے نہ لے گی او کمانی آس پر لیا اکل نہ کاروا تو بنی آدم بجون کے داخل نہ تو تدبیر حکمرانی خود اچھا سر اچھی مضبوط قوت ارادی وی ہاں دنیا دخپلی مرضی کئی اور بیا پروردگار کا زمون پا مقتر کی کانیزی لاری لکی نو مونگلہ مضبوطی ہو سلی ہم را کئی زمون دکور کلی او خیستان گرن آئے گی خوش آلے زمان دا مور پلار پا وجوی نن زمان مور پلار نیشتا فادیار سبی وس ہے ما سبی وس ہے سمرا خوش آلے چی مور پلار بچو تو ورکولی چی پل سک نشی ورکولی پتہ نشتا جزدہ کمی موجزے پہ انتظاری اوکے مائی ڈیئر بچ زب جزدہ پٹولا خبر آبانے پیش دی سلسلے کے بڑیر زرب زدہ خپل لور حمزہ سر ملاؤں تو تو نگین امدازان سر راؤں اس پر لیا زمون پا دے ملک مجرمان شتا خلق ورطوائی ہم خود ثبوت دا نشوالی پا وجہ تا پولیس پا بنجا کے نرازی زمان رور سرا تا داسی مجرمانو تا سرونا پا کمپیوٹر کی فیڈ زبا نگین راوالم زبار قیمت بنگین راوالم خود زبا خپل
خپل مور پلار قاتلانو پور خپل ځان رسول غواړم زوین چې پار قیمت ته گرفتار شي اوکے دا خبرې خو بکی سپرلی دا راته وایا کنه چې ستا مور پلار خو تا نه لوی سړی جوړول غوښتل خو شاید چې اوس ما نه لوی سړی جوړنه شي ولی تا به چا دعا کولا سهر لاسونه په دې دنیا کې نشته کمان یار خود تا سره دوسته کولو والا او تا سره مینی کولو والا سه خلق لاجم دیدی تا به انصاف ملاوی یار انصاف پر وطن کی چرته دی کما ته انصاف ملو نشنو بیا نو مونږ به شریک انصاف غواړو دا خبره په خپل ځای چې زه به ټول عمر تا سره نه یم خو تر څو پورې چې زه جام دیم زه به تا سره کلک ولاړ یم